سواني تاب بحضري او تاب دي غد سرگي ما دل فخري زبا جوا دکاو نفتا هون دي ساري سر باقو ها مجھے انتظار سخبر نادري فشي وادوكو خو يو خبره دا سخبره دا ناصر خان اس خالي شوه دي سوارم جاغا دلتا راشي نتوي فدیکو دیکو دلتا نو باسي فکر مکو نادري كاغدل تقدم كيخ نزبه حنوالكم دين وراندي جتا د دې ټمه په وینا ما نار کې زه وتا د زما د تل ته ورکم ها نو خپل کر چاته نه پرې دم ته دوم نه خپل پلار بدل واخلا د پلار بدل نسانو برخان پلار ستا پلار وجل دی مرد دا یرن ابانے مجو رو بے غرطا قسم پا خودش دا رشاری او کت ما در وجن گنے نورش دا مور رو تپو سکا او یاد جا برخان تپو سکا او ستا دا پلار دا قتل چشم دید گوا دی زرزما او مور رو تپو سکم کت دا خبر غلط ہوا نزب دی جاندے اور کیو سوزم شاپ بسے افرین دیو پتا دی کمال دیکھو کمال دیکھو شیخ کمال دیکھو مورے کتنے بچے خیر خودے در اشتیاری مورے جتنو گر خان پلار زمان پلار وجل ہو جواب راکا مورے جواب راکا چپولش موري جواب راکا جواب تا دروغ دي بچه تا دروغ دي تا دروغ ندي بوري تا را تيت سر گوي ور کئی چه تا دروغ ہے موري بادا پتا نشتا بادا اس پتا نشتا نم بیا با زما انتقام پخولا ما تا دا پلا قاتل نمو خی زما او جابر خان نتا پوس کوم اخبرا تا اچر دروغ نوی او کدا خبر رشتی آئی موري نو سنو بار خان بنا شپا پا کٹ کرانا تیرا نکی زبا غا کبر تو لگم کبر تا جابر خان ناصر خان تو هلو کا خیر خودے سنگر پی خوکا دار اشتیا دی جدا تن مار خان پلار زم اپلا ہو جلو ہائے ہائے سالم تا دی سو ہوئے تا دی سو آر دیر اپا دیو کھو چی ما سر اڑا جواب نشتا زستا منت کن تا تا دی زمانہ دوستے کسنگی جواب رکھا اوف تا دی سو ہوئے سالم پکولے بنی ہشتے ہوئے خود دوستے کے سم پر دینے رہا کرے ذرا تو ہوا زمانی نے پر جوش کلا تا ہشتے آدھی اگر یہ آدھی ستا پلار رو زمان دوستو زمان یارو زمان دان زگرو او سم ستا دا پلار مر وجود زمان دستر کو پاہاں دے پچھو چھو دا فریاد گئی انتقام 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 سوکتے سوکتے چھ زمان دا یار پتن واقلی سوکتے زمان دا یار او دا خبال پلار بدل آخم نا نا تو بتا سنم نکے اگر تیر خون لے دے اسی نا چی تامرہ نا ملکی تامرہ نا چی تاکی بے لگا نن مادہ دنیا یو طاقت ہم نشی سر اولے نا بچے تو خدا نا پارا ہی سار جا ادھر تھر تک ہوا سبا دیس پیلو ٹکو تو گرا بچے دیو رضا دا پارا خوبے طرح دا راج پٹ کرو لالت دی پا بابا دے لالت دی پا جون چی پسر دا پلار دا بدل بوچ پروتنی اسان جا بچے اسان جا بچے نن می د خان بابا په کور کې یو ځل بیا ور وټکو داسې اور چې لوګی خو به نه وي خو د لمبو تماشه به ټوله
ټوله دنیا کوي شا به قتل شي او بل به په غرغره وهي شي اسلامیا اسلامیا ورشي د سمندر خان لور چینې نه اوچته کوي نن به زه په خپله پاکه لمنه مونځونه تراری کوم خان ما ته څه حکم دی ته ورشه او د ناصر دې د انجام نه مې خبر شه ورشه فچل دې نازو خیر خو دې خو دې ته ګروري ته پرشه ولې زما خاوند ستا مرګ را روان دی وروریا زما مرګ پسې را روان دی او وروریا هغه ته چای ویلې دي هغه پلار وژلې دي او اوس هغه ستا پسې خپل پلار بدل اخیستو له را روان دی د خپل پلار بدل اخیستو له را روان دی دا به ضرور د هغه جابر خان شیطان سازش وي زمونږ پلار د هغه پلار نه دی وژلې ګنې دا خبره به تر اوسه پورې زما نه زما مور پټه کړې نه وه ولې مورې تا بچې دا دروغ دی بالکل دروغ دی دا دروغ دی کرشچا دا هغه په سر د انتقام مینه سوره ده خو دې ته خو دې جولې ته خو جوړه پاشا ما ته د بېغیرتۍ او د بوزدلې سبق مې راکوه نازو هغه په دې دنیا تر اوسه پورې ځکه ژوندی دی چې هغه ستا خاوند دی بلې ما به تر اوسه پورې د هغه نه خاوند نوم او نشان را کړی وو اوس اوس د سر او بوره غوښتې اوس به په دې دنیا باندې هغه ژوندی ګرځي او یا څو ژوندی ګرځم جوڑے والا کسا خبر ہو تمہاں محبا کے بچے وہاں بلندار کرتا وہ نہیں خبا کے کپڑے لالا زم خو د تلو نه وړاندې زما یو خبره واورئ هر څه چې وایې زر ووایه د نن نه دوویشت کاله وړاندې زه او ستاسو پلاران د جابر د ظلم خلاف ودرېدلی وو هغه د دې بدل اخیستو لپاره هغه د خپلې بې عزتۍ بدل اخیستو لپاره ستا پلار اکرم خان سره دوستي جوړه کړه او ستا په کوشتن کې زموږ پاک دالان کې جمع ګډېدو لپاره راوسته په کوم دالان کې چې به په داسې مکو زموږ مشرانو د الله او د پاک رسول نوم اخیستو هغه یو داسې چال چلولو یو ورور دې مړ شو او بل پانسې شو چې د هغه بیا هم زړه یخ نه شو نو تا سره یې دوستي جوړه کړه او ستا په واده کې زموږ پاک دالان کې جمع ګډېدو لپاره راوسته یو قتل شي او بل پانسې شي ما ستاسو ځان بچ کېدو لپاره دا ګناه په خپل سر واخیسته
او دمي تمي د گډي دو اجازه ورکو کوم راز چې ما ټول عمر تاسو نه پټ ساتلو هغه راز نن دې شیطان تاسو تخکار کو دې د فارا یو مرشي او بل پانځي شي او کتا سي یو بل قتل کړ نو دا بل شیطان قتل هي او کتا سي یو بل تلک تر روح ورغاره وځي نو دا بل انسان قتل هي بے سلا پتا سدا ددن لارم شاباش افرین دیو پتا سدی نم تا سو زماد دشمن ما شکر ہو چتکا بچے اس وی اس تا سو ارادہ سدا دا جی دی سر با زواد کم ولی چی داد ما خوا خدا بکواس بکوا دی سر با زواد کم ولی چی زب دیر دیر سخت سخ مینی آتم بکواس من کا تو کپ دیر سخت سخ مینی زب دیر پلک لک مینی ہم در اتام غیر نا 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 رفت شی دار رفت شی تاسو به دواړه دې سره واده نه کوئ یو څوک زه پخپله دواړه ولې ما ترې څه کیږه مې دی تاسو دواړه ښه سور سپین ښه مضبوط تکړه ځوان یم خو صرف یو فرق دی چې تاسو نو په عمر کښې صرف دوه میاشتې وړوکې شیخانو زما دا دواړه هلکان د ستنې پورې ښه کلک کلک وتړئ او دې بلبل بېګاره ناوې جوړه کوي ځکه چې زه به د دې پلوملو منځونو تراوې کوم خان مبارک شي او مبارک څه خبر دې راوړی دی صنوبر خان لګې شو نافر خان یې ویشتو او نافر خان لګې شو صنوبر خان یې ویشتو دوایه مړې شو ډېر ښه ډېر ښه اوس سینما ته ټول میدان صفا شو Thank you.
سمر مكارا لا تزي دشمن كوي وزي دفلار ظالمان دش كوي ظلم فجار ولكن يوم
باندې چې په تاسو جمله ته تړلو او د دې در باندې کولی او نور چانه امداد واخله ولته ولو څوک چې تاسو موږ خلاص کی یا اکرم خانه یا اسلم خانه بچه دا خو میچی در ټول بل تړلی دا چیرینه دا مال دولت هر څه ستاسو نی بچه خو دې بلاګانو نه مې بچ کئ څنګه دې بچ کو ته خو لا په خپله ځوانې یا بچه خو میاشتې زمونږ نه کچرې بچه زه خو بوډا سړی یم د قبر په سر ناست یم نن د ګټه واده ته نه روان یم د خپل واده دپاره خو ځوان یې او چې دوی وکتل نو بوډا شوې هو نو ستاسو په مخ کې به ستاسو پلار د دې له لاسه والوخوري او تاسو باید تماشا کوئ د خپلې خوشحالۍ دپاره مونږ دواړه ورونه دې ستنې پورې تړلی شي ولې مونږ دواړه ورونه ستا ورته کول په خپلو سترګو نه شي لیدلې په دواړه سترګو مې ګورو څنګه اسلم خان رورا بکواس پټکه دم دم بکواس ملکه اغلی جا بس ته اوس خو دنه زامنو مخواړول اوس خپل مرګ لا تیار شه Thank you.
خپل پجار زمن لرل خلقه زما زمن نه شو خدای پاکه تا دې څوکړ تا دې راسره کمه ټوکه کړه خپل لاس مې پخپله پرېږو پخپله نیره کې مې پخپله ډاړو واله پروردګاره تا دې څوکړ خلقه زما د ګل پجار زمن بلو کې لات پات پرات دي اګرام غالا بند وای ګل بار بند وای زما د ګل پر بچو وای زما غالا اګرام غالا شو مکوي اوسس داړو دي شي دي ها تاسو تاسو چپلې خان دي کنه ها ها وګوري سمه ته سامانو ډوله راو لا وې تا کې کنه علي زر کې مکو بچا چې خبر سی ونی شي پتا تماشا کتولا پا زماستر کو دوش کالا انتظار کراو ان سماستی کر یک شو رب پکا دارا شو اے تزبکی عثمانی نمالکا تاش اسلام دوار کو جی اثر خوئی وہ آباد شو هر مسلمان ته داسي انجام نه پامانو ساتي او ټول مسلمانانو ته غیرت او ایمان نصیب کړي. آمين.